مونږ پښتانه د رهبرانو بندګان یو مونږ خو ځانونه په دې سپو خوړلي دي ما نه به تصویر د ژوندانه شي ورک ماتې به شي ټولې آینې چې زه तुम जीत गए हम हारे ویشه د ازل داسې نه د لانجمنه ویشه د ازل داسې نه د لانجمنه نجونې پښتنې خو رواجو خوړلې دي ویشه مننه ژوند به مې شي هسې بې مزې چې زه ژوند به مې شي هسې بې مزې چې زه ښه به وي چې تېره شي له دې چې زه زړه نه به ژوند به مې شي هسې بې مزې چې زه ژوند به مې شي هسې بې مزې چې زه ښه به وي چې تېره شي له دې چې زه زړه نه به مې یو الله خبر وي او سترګې به مې وځي درپسې چې زه زړه نه به مې یو الله خبر وي او زړه نه به مې یو الله خبر وي او شونډې به مې وځي درپسې چې زه ته چې به پرې زړه ته تلې راتلې چې زه بندې به شي هغه دروازې چې زه ته چې به پرې زړه ته تلې راتلې چې زه بندې به شي هغه دروازې چې زه ما نه به تصویر د ژوندانه شي ورک ماتې به شي ټولې آینې چې زه ما نه به تصویر د ژوندانه شي ورک ماتې به شي ټولې آینې چې زه غزل به ووایم نو اوس خو راغلي یو هسې نم پکې دا مې دوه بیته انتخاب کړي وو خو نورې خوند راکړه نه د دې مې دوه بیته انتخاب کړي وو هسې خولې ته راغلل سترګې مې ستا لار ته په کتو خوړلې دي سترګې مې ستا لار ته په کتو خوړلې دي نور د بدن غړي مې نشو خوړلې دي سترګې مې ستا لار ته په کتو خوړلې دي نور د بدن غړي مې نشو خوړلې دي ویشه د ازل داسې نه د لانجمنه ویشه د ازل داسې نه د لانجمنه نجونې پښتنې خو رواجو خوړلې دي ویشه مننه ویشه د ازل داسې نه د لانجمنه نجونې پښتنې خو رواجو خوړلې دي ستا د وروستني خطو د مړو جنازې دي ستا د وروستني خطو د مړو جنازې دي دا مې په لمبو د اسویلو خوړلې دي راشه ډېره مننه ستا ویشه د ازل داسې نه د لانجمنه ویشه د ازل داسې نه د لانجمنه نجونې پښتنې خو رواجو خوړلې دي ستا د وروستني خطو د مړو جنازې دي دا مې په لمبو د اسویلو خوړلې دي مونږ پښتانه د رهبرانو بندګان یو مونږ خو ځانونه په دې سپو خوړلې دي مونږ پښتانه د رهبرانو بندګان یو مونږ خو ځانونه په دې سپو خوړلې دي راشه چې کتاب د حافظې مې خراب شوی راشه چې کتاب د حافظې مې خراب شوی راشه ستا د باب پاڼې وینو خوړلې دي راشه چې کتاب د حافظې مې خراب شوی راشه ستا د باب پاڼې وینو خوړلې دي ما ته مې ناصره کړله خپله خاموشي روغ زړونه مو سم په اندېښنو خوړلې ډېره مننه